سلامونه او احترامات می قبول کړئ قدرمنو دوستانو. په دې ویډیو کې تاسو ته د معلومات درکوم چې ښځه په کوم وخت کې کوروالی ته زړه ښه کوي او په کوم وخت کې د هغې کوروالی ته زړه کیږي او یا ګرمیږي. دا ډېر ضروري او مهم معلومات دي چې یو ښځې ویب سایټ سره شریک کړي دي. تاسو سره همدلته شریکوم، موږ سره د ویډیو تر اخره پاتې شئ. قدرمنو دوستانو، تاسو ته معلومه ده چې څنګه د انسان د وجود لپاره د روټۍ ضرورت وي، یعنی که انسان روټۍ وخوري نو هغه ښه او صحتمند پاتې کېدلی شي. همدغسې د دې روټۍ سره سره د کوروالی کول هم یو مهم او خاص ضرورت دی. نو ځکه خو اسلام هم بیا د واده کولو حکم کوي. خو ځینې داسې وختونه وي چې په هغه وختونو کې ښځه د کوروالی لپاره ډېر زړه ښه کوي او هغه غواړي چې خاوند ورسره کوروالی وکړي. هغه وختونه کوم دي همدلته در سره شریکوم، موږ سره تر اخره پاتې شئ. دوستانو، په هغې کې یو وخت چې ډېر زیات ضروري وي هغه وخت وي چې خاوند کله د ډېرې مودې مسافر وي یا بهر ملک وي یا چېرته په چکر تللی وي او ډېره موده پس کور ته راشي، نو ښځه په دغه دوران کې غواړي چې خاوند ورسره کوروالی وکړي، ځکه چې خاوند یې ډېر وخت بهر تیر کړی وي او ښځه په دغه انتظار کې شپې ورځې شماري. نو چې کله خاوند یې کور ته راشي نو هغه غواړي چې په مینه ورسره کوروالی وکړي. دویم هغه وخت وي چې کله د ښځې د حیض بیماري راشي. که تاسو کتلی وي نو د ښځو اکثر د حیض بیماري دومره اوږده شي چې په هغې کې یوه یا 2 هفتې تیرې شي. خو اسلام هم موږ ته د اجازت نه راکوي چې د حیض په دوران کې د ښځې سره کوروالی وکړی شي، او دا خبره ډاکټران هم کوي چې دغه دوران کې ځان ساتل پکار دي، ځکه چې په دغه دوران کې ډېرې بیماریانې انسان ته لګېدلی شي. نو کله چې د حیض دورانیه ختمه شي، په دغه دوران کې هم ښځه غواړي چې خاوند سره په مینه باندې کوروالی وکړي او د دغه لحظې او صحنې نه خوند واخلي. دریم هغه وخت وي چې کله خاوند په ناخبرتیا کې خپلې ښځې ته یوه تحفه راوړي او د هغې نه پس ښځه هم فکر کوي چې زه مې په خپل خاوند باندې ډېره زیاته ګرانه یم، نو د دې وجې نه د خپل خاوند هر شرط پوره کوي او ښه په مینه باندې غواړي چې کوروالی ورسره وکړي. نو قدرمنو دوستانو، دا و هغه معلومات چې تر تاسو مو در ورسول. امید لرم ستاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي. ضروري در سره لایک کړئ او زموږ چینل خان کلیک هم سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په الله سپارم. د الله په امان.